دا د خیبر ضلع تحصیل لنډی کوتل تاریخي بازار د لوړګي د خوراک خاک کوڅه ده په کوم کې چې د نری او غټې غوښې سره سره هر قسمه ذایقهدار خوراکونه تیاریږي او دلته د ځایي خلکو نه علاوه د خیبر پختونخوا د بیلابیلو برخو نه خلک خوراک ته راځي او په دې تاریخي کوڅه کې خوراک کوي. په دې لړ کې دې بازار ته د بیلابیلو ځایونو نه راغلو خلکو وویل چې مونږه دې بازار ته د خوراک دپاره د دې وجه هم راځو چې دلته صفایي ده او داسې ذایقه په بل ځای کې نه وي. بس الحمدلله دغه ځای چې کوم دا وړې غوښه پخلی ده دا ډېر مشهور دی. بله دا چې دا کوم څاروی دلته نه راځي، د افغانستان سیډ نه راځي او وطنای ورته ویل کېږي که نه. دې وجه باندې دغه غوښه هم ترسکونی راځي او پخلي والا خلک دلته ثقافتي خوراک دی بالکل، او دا خلک پخلي کې دا ماشاءالله ماهر دي. دې وجه مونږ اکثر کوشش کوو چې کله مونږ خوراک کوشش کوو نو لنډي کوتل نه راځو. نه دلته خو خپل خلک هم الحمدلله دي او بار نه خلک راځي. پېښور نه ډېر خلک اکثر راځي دلته، پېښور طرفونه نږدې علاقې هغه خلک راځي اکثر په یخنۍ موسم کې دلته کوشش کوي چې راشي خوراک دلته وکړه. په دغه ځای کې وړه غوښه خرڅوونکي یو دوکاندار سنو پښتونخوا ته وویل: ما نوم دی اسماعیل، دلته زه وړې غوښه کار کوم. دلته تقریبا لږ 50 تاریخ بنا دی تنهای غوښه نه علاوه دلته چرګانه میلاوږي او پټې دانې میلاوږي سوزی موزی میلاوږي چې روټ موټ دا خو هر علاقې نه راځي. بس پېښور نه، پنجاب نه، لاور نه. دلته لنډي کوتل غوښه ډېره مشهور ده او پټې دانې. د لوړګي بازار د ستای سمندر نه تقریبا په 3000 فوټو نه زیاته بلندۍ باندې پروت دی. له دې آب و هوا له وجې هم د دغه ځای خوراکونه او ذایقه د پاکستان د نورو برخو نه مختلفې دي. محمد الله خان افریدی، سنو پښتونخوا، خیبر.